Bismillahir Rahmanir Rahim the Salorum class Guluno Mashumano Assalamu Alaikum the Islamiat pa class kimanga tasuta babawal nazra Quran Majid bab dom ba inshallah nan mang tasuta wayu bia de exercise de mashq har sab tasta darko tik da bab dom razi chi o wayu chi imaniat satawai aw ibadat satawai Emaniat da lafzi mana da lafzi mana ye sada lafzi mana ye da da che aman aw lughat ke da emaniat samana da lughat ke mana war kai da itminan aman sa tawai kala che insaan na sa khauf lari na pe da sis amar wi na pe da yo sis khauf wi ya rawi na insaan pa aman ki wi ha نو ایمانیات ستوی هغه سیزونه چې هغه باندې مونږ یقین ساتو د زړه هغه منو چې هغه سیزونه هغه کارونه هغه د دنیا ختمېدون بعد لکه مونږ بمرو همرو بکنه بمرو د مرګ نه بعد زندگی د ایمانیات راځي دی باندې چې مونږ یقین ساتو بچې دې ته مونږ سوایو ایمانیات د مرګ نه بعد زندگی د حق سچ ده جنت جهنم د حق سچ دی نو هغه سیزونه د نبی علیه السلام نه بعد بل امت نه راځي دا حق سچ دی د نبی علیه السلام نه بعد بل پیغمبر نه راځي دا حق سچ دی د قبر کې سوال او جواب نکیر منکر چې ورته ویلی شي ټیک ده یا د الله بخنه عرش کرسی جنت پولیس رات دا مونږ لیدلې نه دي خو دا حق دي نو د دې باندې یقین او پخته یقین او اراده او دې ته مونږ وایو بچیا ایمان د زړه یقین په هغه سیزونو چې هغه مونږ نه دي لیدلې خو بیا هم هغه منو نو دې ته څه وایي ایمان او دغه ټولو ته په شریکه وایي ایمانیات په آخرت یقین ساتل په مرګ یقین ساتل د مرګ نه بعد ژوندي کیدل دې باندې یقین ساتل د الله په کرسۍ په عرش دې باندې یقین ساتل الله فرشتې دې باندې یقین ساتل ها د زړه نه هغې باندې یقین ساتل د پل صراط جزا سزا د حشر رز تلا دا ټول هر څه باندې ایمان یقین ساتل نو دې ته وایي ایمانیات نو لفظي معنی امن نه داده چې مونږ باندې کله د دشمن خطر نه وي د دماکو خطر نه وي یا د بل څه حکم خطر نه وي نو مونږ په امن کې پراته یو پوه شو کنه نو یاد ساته مونږ به د زړه نه دا سیز منو چې یاره دا سیزونه شته نو دغې ته ایمانیات ویلی شي او لغوي معنی دا ورکوي چې اطمینان کله چې مونږ باندې هیڅ قسم پرشر دباو نه وي نو زمونږ زړه دا خبره تسلیمی او منی نو مونږ په اطمینان سره یو نو یاد ساته ایمانیات به مونږه په نه لیدو نه کتو باندې مونږ به دا څه کو بچیا منو به ما تاسو ته ویل چې څه څه به منو دا ټول ایمانیات دي عبادات زکات روزه حج مونځ کلمه طیبه جهاد دا ټول څه کې راځي بچیا دا عباداتو کې راځي نو باب دوم کې به مونږه هغه سیزونه چې په هغې به مونږ ایمان ساتو هغه به وایو او هغه سیزونه چې ذکر اذکار او عبادتونه دي دا به وایو نو الف نمبر ایمانیات دی په هغې کې دی فرشتو پر ایمان راځئ چې وایو فرشتې الله تعالی کې نورانی مخلوق ہے فرشتې د الله تعالی نورانی مخلوق دی نورانی څه ته وایي د نور نه جوړ دی رڼا ده فرشتو کو کانے پینے اور سونے کی ضرورت نہیں فرشتو ته یاد ساته د خوراک سکا کو د اوده کېدو هیڅ ضرورت نشته مونږ د خټې نه جوړ یو شیطان د اور نه جوړ دی یاد ساته پیریان د اور نه جوړ دی یاد ساته فرشتې دا د نور نه جوړ دی د هر چا د جوړېدو خپل یو ډانچه ده د هر چا د جوړېدو خپل یو ساخت دی د هر چا د جوړېدو خپل یو فطرت دی انسان د خټې نه شیطان د اور نه یو فرشتې دا د نور رڼا نه الله جوړې کړي دي پاک مخلوق دی ګناه ترې نه کیږي الله چې ورته کوم حکم کړی هغه به تر قیامته پورې کوي یہ الله تعالی کا هر حکم مانتے ہے او فرشتے دا اللہ ہر حکم منی اللہ تعالیٰ نے ان کے ذمے جو کام لگا رکھا ہے یا اللہ تعالیٰ نے ان کے ذمے جو کام لگا رکھا ہے اللہ تعالیٰ چہ دوی پر ذمہ بانی کم کار لگا ولے دے ان کو پوری ذمہ داری سے انجا
انجام دیتے ہیں او هغه کارونه په پوره ذمہ داری باندې کوي سکوتا هی پکې نه کوي ذمہ داری اچھی طریقے سے یا اچھے طریقے سے اچھی طرح ٹھیک ده کنه هیڅ قسمه درغلی پکې نه کوي چې الله پاک په سجده کمې پرشتي لګولې دي هغه په سجده کې دي الله چې چاته کم وظیفه حواله کړی ده هغه فرشته هغه وظیفه کوي هغه کار تر سر تر رسي قرآن مجید میں ارشاد ہے لا يعصون الله ما امرهم ويفعلون ما يؤمرون سورة التحریم آیات نمبر 6 ترجمہ فرشتے کبھی اللہ کے حکم کی نافرمانی نہیں کرتے فرشتے کل دا اللہ دا حکم نافرمانی نہ کی اور جو حکم بھی انہیں دیا جاتا ہے اسے بجا لاتے ہیں کرتے ہیں مانتے ہیں کم حکم چم ہاگوئی تکی گی ہاگا حکم دا اللہ من لے کی گی فرشتی منی بالکل انکار نشتا انسان کے انکار دے انسان کے انکار دے انسان انکار کئی دا بازی کارون نا اللہ ہوئی دا سمکوا انسانی کئی نو فرشتو انسان کے دا فرق دے پوش کنا مزید جانی حضرت جبرائیل علیہ السلام کا لقب روح الامین ہے دا حضرت جبرائیل علیہ السلام لقب سو روح الامین فرشتوں کی اصل تعداد کا علم صرف اللہ تعالیٰ کو ہے دا فرشتو دا اصل تعداد دا علم اللہ سا اللہ سر دے چھ سمر فرشتی اللہ پیدا کری مونگتا پتہ نشتا جس طرح اللہ تعالیٰ کی ذات سنگ چھ دا اللہ ذات دا اللہ ہستی ذات ہستی دا اللہ ہستی دا اللہ ذات اس کے رسولوں دا غپ رسولانو کتابو کتابونو اور آخرت کے دن پر ایمان رکھنا ضروری ہے اور دا آخرت پورز بانی ایمان یقین ساتل ضروری دی اسی طرح فرشتوں پر ایمان رکھنا بھی ضروری ہے ہم دا غشان پا فرشتو باندی ایمان راول دا ہم ضروری دی مشہور فرشتو کے نام اور کام درج ذیل ہے دا سلور مشہور او مقرب فرشتی دی دا اللہ پا غٹ فرشتی پیدا کری دی فرمائی مفہوم دا سی دے چی یو وزر جبرائیل امین دا دی دنیا ترخ کارک کنو ٹول دنیا با پتشی دمر غٹ فرشتی اللہ پیدا کری دی بچیا حضرت جبرائیل علیہ السلام نبیوں اور رسولوں کے پاس اللہ تعالیٰ کا پیغام وہی لے کراتے تھے جبرائیل امین علیہ السلام داد اللہ یو غٹ فرشتہ دا دے کار داو چی نبیان و رسولان و تبا دا سمر وہی قرآن مجید چی نازل شوے دے جبرائیل امین علیہ السلام روڑے دے دا اللہ دا اڑخا پا نبی علیہ السلام تیوری دلے دے پا نبی علیہ السلام بانی نازل کرے دے نو قرآن مجید آیات پا آیات رکو پا رکو سپارہ پا سپارہ باندے وخ وخ سرا اللہ جبرائیل امین پا ذریعہ بانی رالے گلے دے دنیا تا ٹھیک دکھا نا حضرت یا کم پیغام چی بدو اللہ دا طرح پراتو ناغا با جبرائیل امین راولو نبیانو تا با کم پیغام براتو ٹھیک دکھا نا ننسا با موبائلو ندی نیاد ستا پا خواہ موبائل نو موبائل خوص منگا ایجاد کو موبائل مراوستا اللہ وی بغیر دا موبائل ازا پیغام لیشم پا سیکنڈونو کی اللہ اکبر حضرت میکائیل علیہ السلام دا کار سو یہ بارش کا انتظام کرنے اور مخلوق کو روزی پہنچانے کا کام کرتے ہیں دا بارش انتظام دا باران اور مخلوق تا دا روزی ورکولو انتظام دا چاہتا حوالہ شوے دے دا حضرت میکائیل علیہ السلام تا اللہ حوالہ کرے حضرت اسرافیل علیہ السلام یہ قیامت کے روز سنور پونکیں گے سنور سا توئی بچے شپیلی توئی سنور پونکنا قیامت پورز چکل قیامت برپا کی گیا ساتے بچیا اسرافیل علیہ السلام تا با اللہ حکم ورکی چشپیلی ہوا خلق با اول دشپیلی پا انتظاری مزہ باور لور کی خود شپیلی رو رو شدت با دمرہ سیوا کی گی چھتا غوگونو پر دے باوش لگی مفہوم دا سی دے یاد ساتے دا شپیلی شدت با دمرہ سیوا شی چھتا خلقو حوش و حواس با ختم شی دا دے سر با اللہ دا خلقو نا دا اللہ با خلقو تا مر گمرا ولی نو اسرافیل علیہ السلام با دا قیامت پورز باند شپیلی پا کوئی ٹک دا کنا حضرت عزرائیل علیہ السلام یہ مخلوق کی روح نکالنے پر مقرر ہے عزرائیل علیہ السلام یا عزرائیل علیہ السلام داد دا قیامت پورے دا خلقو نا روح نو باسی روح دا انسان پا بدن کی یو طاقت دے یو حکم دے دا اللہ کلش دا حکم او اللہ دا حکم دا انسان نخ او باسی نو دا غا دا بدن دا بیگی بیکارشی او انسان مرگ تا ترمخشی نو پا دا غا وجبانی عزرائیل علیہ السلام تا تر قیامت پورے دا خلقو نا روح وستلو زیمواری ور پا غالا دا ان کو ملک الموت موت کا فرشتہ بھی کہا جاتا ہے دیتا ملک الموت ویلیشی دا موت فرشتہ ورتویلیشی پا خبر باندے پوئی گئی کنا نو دا سلور مقرب او غٹی پرشتی دی دا دے فرشتو خپر خپل کار معلوم دے دا دین علاوہ لا تعداد دا اللہ پا علم کی نور فرشتے ہمشتہ دا حقوی خپل خپل کار معلوم دے ٹک دا بچیا
نو په فرشتو باندې ایمان راوړل په فرشتو باندې یقین ساتل فرشتې د زړه نه منل دې ته وایي فرشتو پر ایمان مونږ لیدلې نه دي مونږ فرشتې نه دي لیدلې خو د هغوی به موجودګۍ باندې به ایمان راوړو نو دې ته ویلی شي ایمانیات دا په کې د ایمان یوه خبره شوه اس کے علاوه دیگر اهم فرشتو کې نام درج ذیل ہے د دې نه علاوه نورې فرشتې هم شته راځئ چې د دې نمونه وګورو او سس کارونه دی کرامن کاتبین کرامن کاتبین کا مطلب ہے معزز لکھنے والے دا ددی نم دے معزز لکھنے والے چونکہ اللہ دا انسان پا بدن بانے خی اڑخ تا پا ولی باندے پا گس اڑخ باندے ناس دی معزز دی ٹک دا کنا دا انسان پا دا غبانے معموری دی دا انسان نکی او بدی ور تا حوالے شوی دی چی دا تا نوٹ کوا یہ فرشتے انسان کے اعمال لکھتے ہیں دا فرشتے دا انسان عملو نے لکی سنگ چی منگا رجسٹر کی خبری لی کزان سر کور کی او بیا هغه روسته خلک کوی چې ګوره دا خبره ده دا خبره ده یاد ساته کم کار چې روزانه انسان کوي که ګناوي نو هغه ګسه فرشته لیکي د انسان په ولي باندې دغه فرشته ناسته ده او هغه لیکي دویمه کم کار چې انسان ښه کوي چا د ښه چا سره خو کی چا سره مدد وکي مونځ وکي او دسو کې تلاوت وکي ښه نیکې خبره وکي نو د انسان په ښه ولي باندې کندې پر د ښه سیټ باندې یو فرشته الله مقرر کړی ده هغه دغه ښه کارونه لیکي یاد ساتئ دا فرشتو ته په شریکوئ کرامن کاتبین دای طرف دای ښی سخی سیډو رائټ سایډ دائے طرف والا فرشتہ نے کیا اور بائیں طرف والا برائیا لکھتا ہے برائیا غلط کام گناہ گناہ کے کام لکھتا ہے نو دا گس شڑ والا فرشتہ دا گناہوں نے لکھی دا کس شڑ والا فرشتہ نے کیا نے لکھی یو دے منکر نکر انسان کے مرنے کے بعد جو فرشتے قبر میں سوال کرتے ہیں ان کو منکر نکر کہا جاتا ہے انسان چکل مرشی یا ساتھ پا مرگ بانی با یقین ساتھو منگوین روزانہ جنازی روانی دی ستا دا ایمان دا ہم حصہ دا چی مرکشتہ دے بازی خلق کوئی مرکشتہ خود مرگ نباد جو نشتا بیا بس مزید مزیدی یاد ساته د مرگ نه بعد حساب کتاب دی نو انسان چې کله مړ شي دی چې کله قبر ته ورکی خوستلی شي هلته فرشتې راځي هغې ته منکر نکر وی هغه د دنه سوال و جواب کوي چې زندگی دی سکې تیره کړه ځواني دی سکې تیره کړه مونځ دې کړی که نه دې دی کړی دا ټولې خبرې دا ټول څیزونه ورته مخې ته راشي محافظ فرشتے اللہ تعالیٰ نے انسان کی حفاظت کے لیے اس کے آگے اور پیچھے کچھ فرشتے مقرر کر رکھے ہیں اللہ تعالیٰ دا انسان دا حفاظت دا پارا دا ہر انسان سارا فرشتے مقرر کری دی بعض اوقات انسان ایکسیڈنٹ کی ایکسیڈنٹ کے دد خپو لاس بچی ایکسیڈنٹ کے دد بدن دمات دونا اللہ بچ کی یاد ساتا دا غلط اللہ ستا بدن دا پارا فرشتے مقرر کری دی ہغستہ بدن پہ حفاظت بانزم کے لور ولی یا ستان لان دے رہا شستہ بدن تا حفاظت ور کی نو فرشتے دا محافظ دی دا انسان حفاظت ان کی بیا د دې د پاره الله دعاګانې مونږ ته رالیږلې دي مخکې دې چپټر کې باب اول کې مونږ دعاګانې ویلې دي نو څوک چې د دعاګانو اهتمام کوي دغه فرشتې د خپل کار کې غفلت نه کوي او دغه فرشتې د انسان مکمل حفاظت کوي یاد ساتي بچی ښه نو الله مونږ باندې دومره رحم کوونکی مونږ یې پیدا کړو کمزوري بیخي کمزوري پیدا کړو بچیا انتهایی کمزوري هیڅ هم نه یو ښه یاد ساته مونږ خو ځان ته ډېر څه وایو کنه چې دا خو بس دا دنیا ما په سر نیولې ده بچیه که دا هوا یې در باندې صرف بنده کړه کنه نو ته به ما نه ژوندی پاتې شي نه شي پاتې کېدی نو انسان ډېر کمزوری دی ښه د انسان هیڅ حیثیت نشته انسان حیثیت کله دی کله چې دی د بل سره مینه محبت ساتي د بل سره ښایسته رویه کوي د بل سره اخلاق چلی د دنیا سره د الله سره ښایسته معاملې کوي دا انسان ښکلی انسان دی ټیک ده کنه نو بچیه زموږ حفاظت الله په فرشتو کوي ښه آی های داسې ښایسته الله جو اس کے حکم سے انسان کی حفاظت کر دے اور نقصان دہ چیزوں سے بچاتے ہیں بعض اوقات نقصان انسان ترسی ماتا اس ایکسیڈنٹ ہوئے لو نور مراحل میں تاسو تو ویل نو دغه فرشتے دا انسان حفاظت کی یا تعالی سوک دے زہر یا دا نقصان سیز در کی اللہ دے فرشتو تا حکمو کی چی دغه سیز ختم کا دا انسان بچ کا دا انسان حفاظتو کا یا اللہ ستا شکر دے دومره خیستا اللہ فرشتے ہر وقت اللہ تعالیٰ کی عبادت میں مشغول رہتے ہیں فرشتے ہر وقت اللہ پہ عبادت کی مشغولی بھی اور اللہ تعالیٰ کے احکام کی پیر بھی کرتے ہیں اور دا اللہ تعالیٰ دا حکم و منل کی پیر بھی ماننا ہمیں بھی چاہیے منگلم پکار دی کہ اللہ تعالیٰ کی عبادت کرے اور اللہ تعالیٰ کا ہر حکم مانے دا اللہ تعالیٰ عبادت کو دا اللہ تعالیٰ ہر حکم منو فرمان الہی ہے دا اللہ حکم دے دا فرمان دے ترجمہ اور جو آسمانوں میں اور جو زمین میں ہے سچے پہ آسمانوں کی دی اور سچے پہ مکہ کی دی سب اسی کے اور اسی کا مال ہے ہر ہر صد اللہ لردی اور دہاغ مال دے اور جو فرشتے اس کے پاس ہے حکم فرشتے چی اللہ سردی وہ اس کی عبادت سے نہ تکبر کرتے اور نہ اکتاتے ہیں اکتاتے مطلب جی برنا زڑے راڈا کی گیا نا جی اللہ بس دے کنا ڈیر عبادت ہم کو دی تو اکتانا جی برنا تنگ آنا نہ تنگی تنگ آنا
پویګه کنه بچیا نو الله او نه تکبر کوي غرور هم نه کوي مونږ فرشتي یو ها مونږ فرشتي الله پیدا کړی او مونږ ډیر مخلوق الله پیدا کړی نه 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 دا انسان دې چې تکبر هم کوي تنګم راځي لګ اوړې پی راځي وی الله دا اوړې را ګرمي دا بس ته کنه ها لګ تکلیف پی راځي وی دا وسو یو زدي لیدلې ما نو دې ته ویلش او کو لګ یو قسم خوراک پی ور ډیر شوی بس رب اندار باندې خوري نو یاد ساته مونږ با نه شکر نه کو مونږ به شکر گزار جوړي وو ولی الله جوړ کړی یو دا الله بدن دې دا الله په طریقه به استعمالو الله دې مونږ له هغه د هغه توفیق را کی چې د الله حکمونو باندې عمل وکوي چې نو فرشتو باندې ایمان ساتل د ایمانیات یو حصہ شو بل ویډیو کې ان شاء الله مونږ د دې ایکسرسایز کوو او ورسره د خالی زینب مکو سوال او جواب ان شاء الله هر سبق دویم ایمانیات دویم جز د آسمانی کتابو پر ایمان دا به ان شاء الله بیا په دریم ویډیو کې تاسو ته درکو ټیک ده چې د مور پلا ډیر خیال ساتي د استادانو د هر مشر قدر کوي او مونږ دعاګانو کې یاد ساتي خاد آباد او بریالي اوسئ الله حافظ